بشیرالحق الحق دی حاجی بشیرالحق الحق زمونږ دلته دا منډه دا د دې کې د کاروبار دی د غړو د چینو د وریجو ان شاء الله چې تاسو ته وخت په خرید کې تاسو ته ملاویږي وریجې غوړي او چینی او ان شاء الله چې مونږ تاسو ته خطا ونکو دا پیغام ورکو چې مونږ د وړو د چینو د وریجو کار کوو او مونږ ان شاء الله چې د عوامو ته ډیر تعاون وکړو پریډ کې به ان شاء الله دوی ته زمونږ د طرف دغه ملاویږي ریلیف ملاویږي تاسو ته چې کوم ان شاء الله کوم غوړي کشم پکاري که تاسو ته شیر پکاري که تاسو ته جی سی پی والا پکاري چې کوم غوړي تاسو ته پکاري ان شاء الله تاسو ته دلته پکاري او تاسو ته مونږ تعاون کوو زمانم فواد الحق دی زه شیرګړ هریچند رو شیرګړ باندې زمونږ دکان دی او دا مونږ سره د فیملی شمع شیر تاج وغیر دا ټول غوړي مونږ سره ملاویږي یو چت لاندې مونږ سره دا ټول ملاویږي او ټول ښه معیاري غوړي دي او مونږ سره د هولسیل دکان دی او ټولو دکاندارانو ته په ښه ریټ په هولسیل ریټ باندې به ټول ورسره ملاویږي غوړي چې کم دي دا د هر کور ضرورت دی د غوړو نه بغیر ترکاري نه پخیږي الوان پکې پخیږي او داسې ډېر سیزونه چې د غوړو نه بغیر نه پخیږي نو تاسو ته دلته انشاءالله ښه ریټ باندې او په ښه دغه باندې به دلته تاسو ته غوړي ملاویږي